موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دس گویا موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دس گویا موسیٰ کلیم اللہ مرغ ورت گویا شو شروع پواویلا شو موسیٰ کلیم توائی جوندن زما تباشو مرغ ورت گویا شو شروع پواویلا شو موسیٰ کلیم توائی جوندن زما تباشو وزما دای غسوال کلپیش پزل جلال موسیٰ پیغمبر اوری د مرغ دخلی وینا موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ باغی نیم لرب بیا ولی روزو شب کڑی گم درب دوستا پوی نیم پسبب باغ نیم لرب بیا ولی روزو شب کڑی گم درب دوستا پوی نیم پسبب و مرغ شلو شروع حلوائی پرورو خبر نیم پدی چلماس شوی گناہ موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ اس وور پیغمبرات زما دغ خبرات دشن بوٹی پخوا کی چکی نمو تبرا اس وورا پیغمبرا زما دغ خبرا دشن بوٹی پخوا کی چکی نمو تبرا وشوچ پا هغه وخت زخواری ما پا بخت شم ستڑے ستڑے گورم چرت شن بوٹے گیا موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ مارغ کوي کلام پادب و احترام موسیٰ کلیم اللہ تا خپل حال وائی تمام مارغ کوي کلام پادب و احترام موسیٰ کلیم اللہ تا خپل حال وائی تمام وچ وګور معاب ورکشم پشتاب د خدای په امر هغه وبوچ شي پما موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ ما سکڑی گناہ دا چی تمرائی سزا دا موسیٰ علیہ السلام بس دا می التجا دا ما سکڑی گناہ دا چی تمرائی سزا دا موسیٰ علیہ السلام بس دا می التجا دا و خبر می پا قصور کا لزلن می غم دور کا گناہ خای اکرم چتری تو بپا نسوہا موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ مارغ تام کڑو بیان ظاہر کڑو خفگان عجیب معامل دا کلیم شو پی حیران مرغ تام کڑو بیان ظاہر کڑو خفگان عجیب معامل دا کلیم شو پی حیران وروان شوتی موسیٰ پلور د تور سینا کڑی عرض پخپل مولا تا دا مارغ دا ماجرا موسیٰ کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی عمر غکڑ ور طرف دسی گویا موسیٰ کلیم اللہ چو رسید پتور رازدار شو دا غفور موسیٰ تیار مارغ شو کڑی رب سر مسکورا یا
چې ورسید پتورا رازدار شو د غفور موسی ته یاد مارغ شو کړي رب سره مذکورا و موسی وې یا رب نور پوی په مطلب ما پوی کړه د مارغ نه چې څه شوي دا خطا موسی کلیم الله زیراز لد مولا پلار کی یو مارغ کړو ور طرف داسې گویا موسی کلیم الله بیان می وور ساز جواب ورکړو بی نیاز مارغ ناز دے کلیمہ پا قبر دا بالماز یا بیان می وور سازا جواب ورکلو بینیاز مارغ ناز دے کلیمہ پا قبر دا بالماز و دا حق دے تاثیر مارغ چھ دے اسیر چھ ناز دے دا بالماز پا قبر دائی دا سزا موسی کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی مارغ کړو ور طرف داسې گویانو موسی کلیم الله بالماز کا وفام خبر شوی پا کلام چی دا حال دا مارغ دے بستا بس انجام یا بالماز کا وفام خبر شوی پا کلام چی دا حال دا مارغ دے بستا بس انجام ونور نکڑی غفلت مسکڑ پا ہر صورت د منز پشان بہتر عمل ببل نشی پیدا موسی کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی یو مارغ کړو ور طرف داسې گویا موسی کلیم اللہ و بہر شل جنتا خلاص نشل تومتا منکر لیو سجدیو یادیگی تر قیامتنو یا بہر شد جنتا خلاص نشل تومتا منکر لیو سجدیو یادی کی تر قیامتنو و خبر شدا شیطانو مغرور پخپل زانو دربنا نافرمانو عاقبتی شو تبا موسی کلیم اللہ و موسی کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی یو مارغ کړو ور طرف داسې گویا موسی کلیم اللہ سید کامل بادشاہ تا کڑافلو یزاتا بند دے گنہگار ولار دے مولا تا اے سید کامل بادشاہ تا کڑا غفلو یزاتا بند دے گناہگار دے ولار دے مولا تا توی مستا فضل و احسان تلغواری یا منان رازی شطر نہ خدای پا خاطر دا مصطفیٰ موسی کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی یو مارغ کړو ور طرف داسې گویا موسی کلیم اللہ زیراز لد مولا پلار کی یو مارغ کړو ور طرف داسې گویا موسی کلیم اللہ